د مهربان خدای پر سپېڅلي نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې ښه وخت ولرئ. درنو لیدونکو، نن په خبر او نظر کې غواړم د هیواد پر سوداګرۍ او پر صنعت د دوی په وړاندې پر هغو پرتو ستونزو باندې بحث وکړم چې هر کله ترې یادونه شوې ده. د دغو ستونزو د کمولو په برخه کې حکومت او یا هم اړوندو ادارو کومې لاسته راوړنې درلودلې دي او یا هم څه کړي دي. ډیری وخت ویل کېږي چې موږ پاکستان تر ډیره حده پورې په انزوا کې راوستی دی، یعنې بدیلې لارې مو د پاکستان په وړاندې پیدا کړي او یا هم د ایران په وړاندې. آیا دا بدیلې لارې افغان سوداګرو ته اسانتیاوې رامنځته کړي دي، ارزانې او نږدې لارې دي که نه؟ په ځینو مواردو کې ښایي موږ له سیاسي اړخ نه لاسته راوړنې درلودلي، خو له اقتصادي اړخ نه زموږ سوداګر او یا هم په ټوله کې زموږ تولیدات د نړۍ بازارونو ته هغه ډول چې باید ورسیږي هغه ډول نه رسیږي. دا ټول هغه څه دي چې نن په خبر او نظر کې خپل درانه مېلمه د سوداګرۍ او صنایعو خونې تجارتي مرستیال ښاغلي محمد یونس مومن صاحب سره بحث لرم. ستاسو ملتیا غواړم. مومن صاحب ستړي مه شئ، ښه راغلاست. څومره ستونزې رښتیا هم حل شوي او یا هم څومره ستونزې لا ستاسو پر مخ باندې پرتې دي په ځانګړې توګه د سوداګرو په وړاندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی خپل نیکې له سلامونه ستاسو ته او ستاسو د تلویزیون محترم لیدونکو ته خدای دې وکړي چې درنو وطنوالو ښکلی سهار پیل کړی وي. یقینا چې افغانستان په وچې کې پروت یو هیواد دی. لازمه ده چې باید څو لارې ولري او سوداګري هم یو څه منظمه شي. په دې لحاظ تقریبا د افغانستان حکومت، د افغانستان خصوصي سکتور، د افغانستان اړوند مراجعو هغه څه چې وس وکړی دي. په مثال د ډول پخوا موږ پر یوه مملکت باندې متکي وو چې باید غذایي مواد د یوه همسایه هیواد څخه وارد کړو، ولې اوس لله الحمد موږ کولی شو چې د شمالي همسایګانو څخه هم وغواړو د وړو، د غنمو او د خوراکي موادو ډېر موږ واردات لرو. ولې دا واردات پیل شول د هغه هیوادو څخه؟ په دې خاطر چې موږ ته څه ستونزې او ډېرې ستونزې وجود درلودې د ټرانزیټ په باره کې، د خپلمنځي تجارت په باره کې موږ ستونزې درلودې. د هغه علت هم دا و چې همیشه سیاسي حالاتو کولی شوی چې په تجارت باندې مستقیم تاثیر وکړي، چې دا یوه ناوړه اغېزه کول پر تجارت باندې. د تجارت لپاره ښه قانون جوړ شوی دی. د افغانستان د سوداګرۍ خونه تقریبا د 4-5 شوراګانو غړې ده چې په هغه کې د هېواد عالي اقتصادي شورا ده، د قانون شورا چې جوړېږي، هر قانون چې جوړېږي هغه ورسره شته. د معاون صدر رئیس جمهور د نظر لاندې د شورای عالی توسعه شهري ده چې د هغې غړي دي. د خصوصي سکتور د حراست یو دپاره یو شورا جوړه شوې ده چې د هغې غړي دي. ولې بسنه نه کوي؟ افغانستان په یو داسې جنګي حالت کې دی. په جنګي حالاتو کې تجارت تاسو ته بهتره معلومه ده چې خلک سرمایې ته زړه نه ښه کوي. د امنیتي ستونزې هم یو بل لامل دی چې نسو کولی چې تجارت ډېر پر مخ ولې. بیا هم په دغسې حالاتو کې چې حالت یې تقریبا 8.8% تقریبا د افغانستان صنعت د تېر کال په پرتله پر مخ تللی دی، چې په دغه سړی ووایي چې ډېرې سترې سترې د ذوبیاهن فابریکې تقریبا چې د افغانستان 21% یا اضافه در 2% د افغانستان هغه ضرورت مرپو کولی شي په د مطابقو په چارو کې. مومن دغه د صنعت په برخه کې به اجازه راکړي چې به مفصل بحث وکړو، ستاسو نظر به خپل ځان سره ولرو چې لیدونکي هم آګاه شي. فقط دغه د سوداګرۍ په برخه کې تاسو ویلي چې وخت اتکا پر یوه هیواد باندې او ډیری سیاسي مسایل چې کله به مخ کېدله موږ به ستونزې ګاللې، یعنې له ستونزو سره به مخ کېدلې. آیا اوس موږ خپل تجارت له ګاونډیو هیوادونو سره یا د سیمې هیوادونو سره په ټوله کې له نړۍ سره تعریف کړی ده چې سوداګرۍ مو جلا له سیاست سره ده، که لا هم خدای مه کړه همدغه ستونزې سره مخ یو؟ فکر کوم چې ما درته ویله چې اوس سوداګري تقریبا د لجوارو لار د افغانستان د مځکې د لارې څه وکولی شو چې د اروپا ته ځان ورسوي. د مځکې د لارې څخه چابهار لار تقریبا په مکمل ډول خلاصه د سړی کولی شي. ولې په یو څه تاخیر؟ یقینا هر بندر موږ ته خپل ځانګړي خصوصیات لري. که موږ ته د اسلام کلا بندر نو هغه خپل خصوصیات لري. که درته وایم چې د چمن د چمن یا سپین بولدک او چمن تر مابینځ سرحد چې دی هغه جلا خصوصیات لري. د تورخم بندر موږ ته جلا خصوصیات لري. د شمالي بندرونو زموږ سره لکه اقینه او شیرخان بندر او حیرتان دا موږ ته جلا اهمیت لري. ولې سړی په دې کې راځي چې موږ باید هغه څه وکړو د
چې د افغانستان او پاکستان د ګډې سوداګرۍ خونې موږ چې پرېکړه کړې ده، موږ د خپلو حکومتونو څخه بار بار دا غوښتي دي چې تاسې باید سیاست او تجارت سره جلا کړئ. موږ خپل تجارت ته پرېږدي. تاسو دغه غوښتنو بخښنه غواړم مومن صاحب څومره تاثیر درلودلی هم پر پاکستان هم پر افغانستان؟ فکر کوم 2 کال 3 کاله د مخه یا 2.5 کاله د مخه جلالت مآب جمهور رئیس سره موږ یو مجلس درلودی چې هغه تقریبا پاکستاني تجاران راغلي وو. هغو ته هغه وخت د لارې هم تقریبا نوې دغه سوي بیرو جلالت مآب جمهور رئیس په مفصل ټول هغو ته خپل د افغانستان د انویسټمنټ په باره کې د افغانستان ټول په باره کې یو څه رڼا یې پر واچوله او دا هم د هغو هم پیشنهاد چې باید وشي، خو ده دا وویله چې دا خبرو ته اړتیا شته. فکر کوم چې د افغانستان د خوا څخه په هر وخت کې دغه ته زه فکر کوم چې تجارت او سیاست سره جلا شي. امادګي موږ ته منفي جواب نه دی راکول شوی. ولې هاخوا ته تاسې په پوهېږئ چې بعض وخت هغه حکومتونه دغه د دې ملکي حکومتونه چې یو درې بلې حلقې تر تاثیر لاندې دي، نو نسکله زموږ ارزو دغه دی چې په سرحد کې خلک یا د پاکستان خلک او د افغانستان خلک یو ډېره ښه ورورګلوي سره لري. د افغانستان تجاران او د پاکستان تجاران یو ډېره ښه ورورګلوي سره لري. موږ هم د سارک د تجارت غړي یو، هم د ساپټا د تړون غړیتوب لرو او هم د دې سره د اپټا قرارداد لرو، د اپټیکا غونډې ورسره لرو. نو په دې کې لازمه ده چې موږ باید یو داسې تړون سره ولرو د حکومتونو در مابین وي چې سوداګر باید خپله سوداګري وکړي او سیاست وکړي. ولې بیا هم پر هغه سربیره چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې څه وخت واجې شوي دي چې بیا به لار نه منجېږي، خو بیا هم څه مشکلات وي. ولله هم د یو کال په دې خوا څخه د یو نیم کال په دې څخه هېڅ د لارې د منجش داسې شاید نه و، بې له 2 وره چې هغه په افغانستان کې هم د ولسي جرګې انتخابات وو او په پاکستان کې د صدر اعظمۍ انتخابات وو. نو پارلماني ټاکنې وې چې په هغه کې 2 وارې لارې بندې شوې، نور داسې څه خاص مشکل نه دی پېښ شوی چې دا ډېر د خوښۍ دی. دا هم د افغانستان د خصوصي سکتور، د افغانستان د سوداګرۍ خونه، د افغانستان د پاکستان د ګټو تجارت ترمنځ هغه په اصطلاح د تفاهم رامنځته کېدل. دا اوس هم موږ تقریبا ان شاء الله سره بعد موږ بله غونډه ولرو په د سارک د تجارت غونډه د پاکستان کې موږ ته بلنلیک لاستول دي چې شاید ورسو. نو لهذا هغه ستونزې چې لري په قرار سره حلیږي. ولې یو شی چې په خپله دلته باید خلک ورسره موجود وي هغه دا دی چې دولتي ادارات باید منظم د خصوصي سکتور سره همکار شي، مشکلات ته په هغه باره کې تاسو له بیا هم درته مهمه مسله هم د دولتي ادارو او د دوی د خدماتو مسله ده. که اجازه راکړئ یوه بله پوښتنه په دې برخه کې لرم. تاسو د سازمانونو او د تړونونو مسله هم یاده کړه، مثلا د تیر سازمان غړیتوب، د WTO سازمان غړیتوب، د اپټا تړون چې ده. ډیری موارد یا په ډیری برخو کې زموږ د اقتصادي برخې کارپوهان او یا هم کسانو چې ذهنونه یې په زر خلاصوي وایي چې ډیری موارد قوانین یو اړخیز دي او یا هم تر ډیره موارد پورې مونږ ورته ډیر ژمن پاتې شوي، خصوصا ګاونډیان په ځانګړي توګه ایران او پاکستان، بیا هم یو بل هیواد چې غړیتوب لري دا ورته ژمن نه دي پاتې شوي. د نه ژمنتیا علتونه هم روښانه شوي مومن سبب که نه؟ واقعیت دا د ټولو دوستانو خبرې چې بعض وخت زه تعقیبوم چې واقعیت دا یو منل شوی حقیقت دی چې افغانستان پر هر تړون که څه هغه په سیاسي لحاظ او په تجارتي لحاظ پر درېدلي دي او زموږ همسایګان خصوصا تاسو ګورئ موږ د ایران څخه اضافه د 1.5 میلیارډ یا د 2 میلیارډ د واردات لرو. په مقابل کې موږ تقریبا 8 میلیونه یا 9 میلیونه یا 10 میلیونه ډالر هغه هم عددي په خوښه شي موږ صادرات لرو. زموږ یو دانه وچه میوه یا یو پیاز چې تاسو وګورئ ایران ته تقریبا فروش کال لاړله، هغه هلته په بندر کې د کاره ووتله، په سودس وله خلاص وله. یعنې دا هغه یو غیر متوازن تعادل دی په سوداګرۍ کې چې کېږي چې موږ د مملکت څخه موږ دونه واردات لرو او صادرات مو هغه ملک ته ډېر وي. تقریبا د اقتا په تړون کې هم چې د دې موټران راتلله، د همسایګانو موټران راتلل حتی تر سرحد پورې تلل چې ولې زموږ موټر یوازې در هغه منظم سرحد چې د ټکل در هغې خواته نه تلله چې دا هم بعضې نور شان هم چې ستونزې وه. مثلا موټران چې به کراچۍ ته رسېدل باید په څو موټرو کې 1% یا 1% موټر باید د دې کتل شوي وي یا برسي هغه ایګزامینیشن چې دوی ورته وایي هغه باید شوي وي. ولې په دې باره کې هم دوی پر هغه ژمنو نه وختل. ټول موټران به چې کېدل زموږ د
د ژمي مال به په دوبي کې رارسېدي، د دوبي مال به په ژمي کې رارسېدي، هغه غذایي مواد چې به دا خواته راتلله یا به در وخت تېرېدل، مشکلات به شته. نو دا هم رښتیا هم په دې کې مشکلات شته. ولې زه فکر کوم چې پر دې باندې هم مشخص پیشنهادونه ورکړي دي د سوداګرۍ وزارت ته هم، په خپله جلالالمآب جمهور رئیس ته هم، چې که چېرې دوی لازم وله چې پر دې باندې سر دپاره غور وشي. هغه ډبلیوټي سره هغه بینالمللي سازمانونه دي موږ دپاره لومړی چې دی هغه زموږ دپاره همسایګان مهم دي. اوس افغانستان په یو هېواد پورې واقعیت ته خبره دا ده چې متقي نه دي. موږ کولی شو د ازبکستان د لارې څخه د ریل په پټلۍ کې صادرات ولرو، موږ کولی شو د تورغونډۍ د لارې څخه صادرات ولرو اروپا ته، موږ کولی شو د چابهار د بندر د لارې څخه صادرات ولرو، او یا هوایي دهلیزونه چې یو هغه مؤثرترین او ښهترین کار دی د افغانستان د اسلامي دولت یا د انتقال د ملي وحدت حکومت دا یو ډېره مهمه لاسته راوړنه ده. واقعیت سړی د خو ځینې کسان وایي چې دا هغه دي نو څه ورته وایي دایمي نه دي، په سبسایډۍ ولاړ دي، کله چې سبسایډۍ بنده شوه نو بیا به موږ له یو بد حالت سره مخ یو. دا ویره هم شته؟ واقعیت د خبرې داسې نه دی چې موږ وایو چې سبسایډي دا بنده شي. اول داسې زموږ د هغه ارګانیک میوې یا د فروټ سره زموږ د دنیاوالو اشنا کېدل دي. موږ داسې شی لرو لکه زعفران اوس یو کیلو تاسو ته پته چې پر هغه باندې چې خلک اوس ورسره بلد شي. اوس موږ د خلکو کښت نوی دی، موږ په هغه اندازه زعفران نشو تولیدولی چې د دنیا تکاپو وکړو یا تقریبا 1000 ټن تقریبا 15 ټنه 14 ټنه خدای مې خیر نه باندې چې د ارقام راڅخه غلط شوي دي، موږ دونه تولید لرو. نو د دې لپاره لازمه ده چې دولت دې ته سبسایډ ورکړي او کومه کې د دولت یو همکاري وه، یعنې زموږ هغه میوې چې ګرانبهانه میوې دي د هغو سره چې خلک اشنا شي او څه زه فکر کوم چې دغه به بېرته خلک سره اشنا کېږي، خلک د بازار سره هم اشنا کېږي، د مارکېټ سره که اوس مثلا 10 ټنه وړي په 10 ټنه کې په کیلو کې یو دغه په ټن کې تقریبا $200 پیدا وي. خو بیا که د سبسایډ هم ځینې واخیستل شي بیا به نو 100 ټنه وړي د بازار د به مارکېټ پیدا شوي وي، بیا به دی 1500 ټنه وړي او که په ټن کې $100 پیدا کړي هم به د هغه مصارف به هم پوره کوي او ټول شیان پکې نو زما لحاظه زما دغه دی چې څوک باید داسې ونه کړي چې دغه دهلیز په نقصته تخریب چارې وکړي. او زه په دې خاطر وایم چې دهلیز ډېر مهم دی د افغانستان لپاره، ټوله زموږ لپاره پر څو لارو باید موږ استوار یو. همدغه مسئلې ته تاسو اشاره وکړه، د مځکې لار ده، د ریل لار اوس افغانستان کولی شي چې ته بوځي، د کښتۍ لار ده چې د چابهار د لار څخه د هوایي دهلیز دي چې دغه څلورو ډېرې مهمې لارې دي چې کولی شي چې څوک استفاده ځنې وکړي. ولې زه فکر کوم چې د افغانستان میوې ته، د افغانستان سنگ مرمر ته، د افغانستان ډبرو ته، د افغانستان هغه شی چې په افغانستان کې جوړ هغه یو په اصطلاح هغه ارګانیک یا طبیعي شیان دي، هغه ته دنیا ضرورت لري. نو چې نن په $1.5 رانیسي، سبا ته به انشاءالله په $2.5 رانیسي، بل سبا به چې بله بازار ځان ته اوس د افغانستان تقریبا په تېرو 40 کالو کې د افغانستان او د نړۍ د مابین کنیکټینګ کم شوی و. زموږ غالۍ به د همسایه هېواد په نامه تللې، زموږ جلغوزي چې یو ډېر مهم شی دی، یعنې تاسې وګورئ د جلغوزو 1 کیلو 2 کاله د مخه چې دلې هېڅوک سترګې نشي پټولی، د جلغوزو 1 کیلو تقریبا په 900 افغانۍ وه او اوس دا 3000 افغانۍ ته ورسېدي. دا ډېر مهمه لاسته راوړنه ده. موږ کولی شو د جلغوزو سره دا خو چې یو دا قیمت ورسو، بل کولی شو چې زراعت وزارت ته زه د زراعت محترم وزیر څخه ډېره مننه کوم چې هغه په دې باره کې څه کار کړی چې دوی غواړي چې دا د جلغوزو زراعت چې دی میکانیزه کړي، ونې څنګه راوړي. دا ډېر مهمه لاسته راوړنه ده چې وسي. نو موږ پر هغه زیربناو باید کار وشي. دغه هوایي دهلیزونو مسله تاسو هم ورته اشاره وکړه چې ځینې فکر کوي که چېرته یعنې داسې هم ده که چېرته دا سبسایډي نه وه نو زموږ سوداګرو او یا هم زموږ تولید به په کمه بیه او په کمه ګټه باندې سوداګرو ته تمام شوی وه. اوس اندېښنې هم همدغه دي، ځینې وایي که چېرته دا سبسایډي بنده شي نو بیا به مونږ بله لار هم ونه لرو، یعنې هغه 3 نورو لارو نه مونږ بیا کولی شو نړۍ ته دا توکي ورسوو که نه. هغه اوس تاسو ته زه اطمینان در کوم چې څه وخت چې هوایي دهلیز نه کولی شي خلک د چابهار د لارې بمبۍ ته په ډېر اساني سره څوک کولی شي چې ولاړ شي او خپل صادرات وکړي. ولې یو شی دی چې د هوایي دهلیزو ټول هغه منافع چې وه هغه په دې کې وه چې د هېواد دهقانان تشویق شوله، بزګر تشویق شوله، مځکې والا تشویق شوله چې زما مال ما ته نه پاته کېږي. دا ډېره مهمه ده، دا ډېره مهمه ده.
افغانستان کې یو لوی عامل چې دی د ستونزو د جنگ د هر څه دی هغه بیکاري ده. نو لهذا زه په دې عقیده یم چې هوایي دهلیز یو مؤثره ډېره لار ده. در افغانستان خو در دابه په دغه حالت نه پاتې کېږي چې افغانستان خپله کارګو ولري. هوایي شرکتونه دا اوس هم د خصوصي سکتور په مرسته دا ټوله کارګو دغه سوې ده چې ډېر په ارزانه قیمت او په ښه طریقه کړي. نو افغانستان هم لازمه لري چې حکومت یا زموږ نور ایالینو سره باید دوی کومک وکړي چې کارګو پیدا کړي، ښه تیارې پیدا کړي چې کم مصرف وي در هر ځای چې وړي دا باید هغه په کم قیمت باید انتقال شي څو وکولای شي ته مارکیټ په لاس راوړي. که اوس مثلا که د چابهار له لارې بیا هند ته زموږ همدغه مواد لاړ شي، تاسو فکر نه کوئ چې په وخت به بیا نه رسیږي، ګران به تمامیږي، بیا یو تفاوت خو به حتمي وي؟ یو لار دوې لارې دي. یو لار د دغه لارې چې سړی بعض وخت که یو لار نه ته یو بدیل ولري. مثلا که دلته زه ستا کرته کروان ته راځم نو بعض وخت هلته لار بند وي بیروبار زه مجبور یم چې پر میدان پر لارې راسم، او بعض وخت که لار بند نه وي نو زه پر دې لار راځم. خو موږ وایو چې دا بدیلونه شته د لارې، یعنې هېڅوک نشي کولی چې پر افغانستان باندې فشار. بالمقابل هغه مملکتونه چې زموږ ټرانزیټ په هغه کې تېرېږي هغه هم موږ ته ضرورت لري، د هغو ټرانسپورټ په کار دی، خلک یې په کار دي. نو لهذا د دې دپاره هغه مهمه مسله دغه ده چې موږ نشو کولی چې یو هېواد ته در قیامته پورې پاتې شو که هغه زموږ سره پر لار نه ځي. دا د هغه دپاره یو دغه دی چې باید دوی پوه شي چې یعنې یوازې موږ ته ستونزه نه ده او تاوان موږ ته نه ده. بله صاحب، دوی ته هم ستونزه ده. تاسو وګورئ که د چمن دې خوا ته باډر وګورئ هم یو قوم پروت دی، هخوا ته هم یو قوم پروت دی. په پکتیا کې که راسئ دې خوا ته هم یو قوم پروت دی، هخوا ته هم پروت دی. که په تورخم کې راسئ دې خوا ته هم یو قوم دی، هخوا ته هم یو قوم پروت دی. حاصل کې است که په ازبکستان باډر وګورئ دا باډر داسې دي، دا خلک یې لکه یو دوه ورونو غوندې بیخي مشترکات یې ډېر دي. خصوصا د دغه ولایتو کویټه او کندهار مشترکات سره ډېر دي، پېښور او جلال آباد مشترکات سره ډېر دي، پکتیا او خوست او میرامشاه او دا پکې سره ډېر دي، مزار او ازبکستان مشترکات سره ډېر دي، تاجکستان او کندوز، دا ترکمنستان او دغه هرات او اسلام کلا او دغه دا ټول یو مشترکات سره. نو هیله مو دغه ده چې دې ته باید موږ په ډېر داسې اساسي فکر وکړو او ونه غواړو چې د هېڅ مملکت سره د هېڅ همسایه سره موږ اندکترې نه ستونزه چې تر ډېره حاله پورې دا مسؤلیت د حکومتونو ده چې باید ادا شي. فقط یوه لنډه دمه لرم، بیا راګرځم دغو ټولو مسایلو ته به انشاءالله هم بیا اشاره وکړو چې د ټرانزیټ په برخه کې موږ کوم رول لوبولی شو، د سوداګرۍ په برخه کې کوم رول لوبولی شو، یا د سوداګرۍ د ګډېدا په برخه کې موږ هم کوم رول لوبولی شو. د منځنۍ اسیا هېوادونو وصل کېدل، د جنوبي اسیا هېوادونو سره د وصلېدو هغه رول چې موږ لرو هغه څه ډول باید ادا شي. پر دې به هم انشاءالله چې مومن صاحب له موږ سره خپل معلومات شریک کړي. ستاسو ملتیا غواړم.